احتجاج د څه لپاره کوو؟ د امن لپاره. د څه لپاره کوو؟ تیز یې وو. سبا به په عبید پر چکټ کیږي، په صدیق به کټ کیږي، په بل ملګری، په بل ملګری ولې به په کټ کیږي؟ دلته راوتې د خپل سر او د خپل ملګري تپوس کوي. په هغه کس نه کټ کیږي چې هلته پولیو ورکر وژني، ولته پولیس وژني، هغه په نامعلوم کاته کې ارتلی کیږي. ولې د رڼا ورځ مرګ کوي؟ څلور کفن تابوتونه تالته ارتې، هغه سړی نامعلوم دی. او چې دلته د خپل ملګري تپوس کوي، په هغه باندې بیا ستا عدالت هم ایکشن اخلي، ستا پې هر شی پې ایکشن اخلي. او تپوسونه خلکو له دمکیانې ورکې. موږ هېڅ غلط کار نه دی کړی. که څوک دا وایي چې دوی راوتلي دي او د پاکستان آرمی خلاف را چوتای او د بل خلاف تو را چوتای، د دغه قصو سره زمون کار نشته دی. منګ صرف د ځان ته پوس کو چې زمونږ هغه مشران چې مړ شو کینې الګا او په بمونو کې وال وته، منګ ته وې چې علاقې پاکې شو، نور په کې دغه کیسې نشته. لا بیرته څنګه را پیدا شو؟ د سنتاپور او د باټوار پورې هلته د لیټۍ پورې کانټاتارې ولګېدلې، چک پوسټونه جوړ شو. دا اوس څوک دی چې د دې ریټ چیلنج کوي؟ منګ به دا تپوس خامخا کوو، که په جیل ته ځو، که په عدالت ته ځو، دا تپوس به منګ کوو. که څوک دا وایي چې منګ به په جیل وېرو، نو الحمدلله دغه شیونه منګ نه یېرو. او نه منګ هغه شان اوس شپ شپ کوو چې ته به منګ راوغواړه سموسې به راباندې وکړه، منګ به غلی شو. د دغه غوړو سموسې نورې نه په دې غرمو به ناست یو، خو د خپل ملګري او د خپل علاقې تپوس به کوو، د خپل ځان تپوس به کوو. ملګرو ګوره، تا به زه به تا احسان نه کوم، ته به ما احسان نه کوې. ګورې، دا د خپل ځان دپاره راوتلي یو، د خپل مشر دپاره، د خپل ګاونډي دپاره راوتلي یو. دې کې د احسان خبره نشته دی. دا که اوس موږ ډګویل نه راوتلي وای، نو اوس به راله خلک راغلی وای، تقریرونه به کېدلې. دا که اوس موږ چېرته سړک راوتلي وای چې امن نه راوتي، نو هغه غټ غټ خلک زموږ نه ورک دي.